ګولیار صاحب خادم صاحب وی چې راته یادېږي په ماخام کې یو سړی سبل شان ورپسې ټوله شپه خوږېږي مې زړګی سبل شان او اوس به دعا کوم چې تاته د رب خیر در پیښ کړي اوس به دعا کوم چې تاته د رب خیر در پیښ کړي نن مې د خولې نه دی وتلی سویلی سبل شان او ښایسته ښایسته وګما وګما نغمه نغمه وی پتا خسته خسته وګما وګما نغمه نغمه وی پتا پیک پیک وی بیلتا مازیګر سبل شان ګولیار صاحب سړی مشي او را سره شریک کړي خپل ټول اوریدونکو ته سلام چونکه خبرې روایت دا چې مشران ناس یو خبرې کوي که شران نو هغه بې ادب ښکاري نو موږ به صرف پیرونه ووایو او خبرې دغه مشرانو مخکې نشو کولی اشنا یو خبره وکړله ویل چې زه د کوثر صاحب دا متفرقه دا نه وي دغه پکې متعارف یو څو شعرونه دي چې لاس لاس چې د ورور د دښمنۍ واخلم ایله به خونده زندګۍ واخلم لاس چې د ورور د دښمنۍ واخلم ایله به خونده زندګۍ واخلم او ټوپک خرڅوم دا د نفرت نښه ده ټوپک خرڅوم دا د نفرت نښه ده د مینې ژوند له به شپېلۍ واخلم توپک خرڅوم دا د نفرت نښه ده د مینې ژوند له به شپېلۍ واخلم ډېر ښه ګولیار او یو دوه شعره نور چې خامیانې ډېرې خو دا یو صفت یارانو لرم خامیانې ډېرې خو دا یو صفت یارانو لرم چې په سینه کې درد د ټولو مظلومانو لرم ستا د غرور دنګې ماڼۍ ته به سرټیټې نه شم ستا د غرور دنګې ماڼۍ ته به سرټیټې نه شم زړه د شاهانو لرم شیرونه نور چې ماده پرست دور دی بس چې څه روزګار دی نه وي ماده پرست دور دی بس چې څه روزګار دی نه وي در نه به ډډه خپل پردی کوي چې کار دی نه وي ماده پرست دور دی بس چې څه روزګار دی نه وي در نه به ډډه خپل پردی کوي چې کار دی نه وي او د دې وطن استوګ نه ده لکه د خان د کوټې د دې وطن استوګ نه ده لکه د خان د کوټې دا چرته شي د خان کوټه وي او بېګار د دې وطن استوګ نه ده لکه د خان د کوټې دا چرته شي د خان کوټه وي او بېګار او د زرپرستو په نظر کې بې پدې خلک د زرپرستو په نظر کې بې پدې خلک دي ګنې دا نه ده چې لیکوال وي او د کار دي د زرپرستو په نظر کې بې پدې خلک دي ګنې دا نه ده چې لیکوال وي او د کار دي یو غزل به ویم چې اوس په کې اهل موبایل شو یاره د موبایل د ډیر شه خلکو ته کار ډیر اسان کړی دی ډیر اسان ډیر اسان جعفر لاله په ډیر بخنه سره بل وزم ایم ډی صاحب را سره مو یو پروګرام کې ناسو نو زم یو ډیر دیس دی بل ګره ډیر خ لیکوال دی هغه خبره کولی چې داسې مشاعره کې ناسو نو سړی غزل وی یو کړی ویل چې زما ذهن کې راغله چې ګنې دا کلام خو زما دی چې دا دویمه وویله بیا لږ چې نور چې دا غزل یې ختمولو ورته مې چېرې وروره دا غزل زما دی نو یې راته وویل چې دادې نه په دې پاڼې مې لیکلی دی او زما په کې نوم دی نو یې به زه کور ته لاړم کاپیانې مې را واغستې چې دغه زما په اړه څه شوه ده خو ثبوت را وړی دی او زما غزل ته وویل ده ته را ورسېدو وی چې ټولې پاڼې ماڼې مې دغه کړې بیا مې واړه را ټول کړ چې داسې زما پاڼې جوړایې وې نورکۍ مې راته وویلم چې بابا هغه خو مونږ هغه جامې انځلې ولې ته موړې وې ستا په جب کې پاڼه ولمد شوې وه نو مونږ را ایستې وه نور ته م خورا کړې وه چې وچې او هغه جو بس جامې م را ټولې کړې وه پاڼه پاځې په غزل ته پځې پاتې شوې وه جامې کوم ته نو هغه دا بل ځوان ته ورغلی چې تیار غزل دی راشه او د هغه پورې به وچ شوی سره د ثبوت یې ته وړی نو موبایل دومره کار اسان کړو چې اوس در سه غزل نه شي وړی بله مسله دا ده چې د سوشل میډیا ته اکثر خلک ډېر جو دغه چې سړی خپل لوګو دي ګمنام شاعران دي باندې خلک خپره کوي او بلې ته زر خپل نوم ته وړی
سندرغاړي ریکارډ کیږي دا هر څه تا دا ارشاد یو غزل نه زول چی ارشاد والا ټینګ چې دلدار هغه سي پاتې نه دي وادا ټینګ چې دلدار هغه سي پاتې نه دي زکه وس خون دی انتظار هغه سي پاتې نه دی وا او وس پرملا نه تړم زب پرملا ته ملا څو تړم وس پرملا نه تړم زب پرملا څو تړم وس بدل شوی دی وس یار هغه سي پاتې وا وس پرملا نه تړم زب پرملا څو تړم دې سپ تړاله شو وس پرملا نه تړم زب پرملا څو تړم وس بدل شوی دی وس یار سپاتې نه دي او پخلې وا او پزړه بل ادا د سور جوړ شوی پخلې وا او پزړه بل ادا د سور جوړ شوی وز دی چا د خلی ګپتار هغه سپاتې او سرور پخار کی او سکون کلی کی زکه نشته سرور پخار کی او سکون کلی کی زکه نشته کله مې وران شو هم خار هغه سپاتې ډېر زبردست نه او چې پریاتن د پیغلو جوړ او ټالو نه بو چی پریتن د پیغلو جوړو او تالونه به هغه ګودر روان شو چینار هغه سي پاتې نه وس د هر چا د خلی سندري مرسي شوې دغه وس د هر چا د خلی سندري مرسي شوې دغه من د ټپي او 1000 هغه سي پاتې نه دي قیس او پرهادو چې رښتونی د عشق مرزو پرهادو چې رښتونی د عشق مرزو وس څوک د عشق پرند بیمار هغه سي پاتې نه دي او د زړګي زور یو بکړې دی د وخت نه کړدو زړګي زور یو بکړې دی د وخت نه کړدو ګولیا په ځل کې احمد سالار ګولیا هغه سي پاتې الله سکه چې احمد سالار هغه سي پاتې بس ما ګولیا دوانه نیو پاتې تقریبا ډیر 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 ډیر